لجي تور غرد رسيدما التا كسو كي غرزيدما يا التا كسو كي غرزيدما ما خام چرگانو سار وقتی پراتی دی لالا گل محمد دلی دیری دی ما خام چرگانو سار وقتی پراتی دی لالا گل محمد دلی دیری دی لالا گل محمد دلی دیری دی کتن کو السلام علیکم خبر برابر بھائے شکر الحمدللہ برابر بھائے خبر لماد طرف سلامون والے او دا گل محمد نمی دے تھور غر پڑان غر سر سمی خوری هغه بیګا پرمایش کړو وی زمونږ دا تور غر او دغه نو زه په خپل هم دا دوره دی بدنه ما د بدن ما او چې ته راځي نو دا تور غر ته مې ودوش په بکو ما یا یو یا دوا کنه تاسو ته مې زګه دا خبره دا کړو د دې پرمایش هم ډیر الکانو کړی له کده لا اور نه عمران پرمایش کړی سره خپل مرګرو کراچۍ نه شاپې سل د پونچکې سر دی هغه پرمایش کړی دی د شنګلې نه اشرف پرمایش کړی دی بیګا یولس بجې ټلیفون کړی او نور څه د مټې نه ډېر ملګري دي چې هغو پرمایش کوي چې یاره د غره دا لوبه ده نو موږ ځکه غره ته رالو موږ وایي چې یاره دغه تور غر لوبه ده چې په دې غره کې وویلی شي او زه بدبش په ایثار یم بیا به تاسو خواره راځم زمانو زما خو یو دوشپی دی دا د ګل محمد دلی دیری دی دا د ګل محمد دلی دیری تور غر تا زمانو زما خو یو دوشپی دی دا د ګل محمد دلی دیری دی دا د ګل محمد دلی دیری دی دا د ګل محمد دلی دیری زج تور غر تا رسیدما التا کوسو کې ګرځېدما لږ تور غر ته رسېدما التا کوسو کې ګرځېدما یا التا کوسو کې ګرځېدما ما خام چرګانو سار وختي پراټي دي لالا ګل محمد دلی دیری دی ما خام چرګانو سار وختي پراټي دي لالا ګل محمد دلی دیری دی لالا ګل محمد دلی دیری دی تور غر تا زمانو زما خو یو دوشتی دی لالا ګل محمد دلی دیری دی لالا ګل محمد دلی دیری وای دادا ګل محمد دلی دیری دی پغر کی ګور او کورونا دادا ګل محمد دلی دیری دی ماتي تپو سو کو ماینا دادا ګل محمد دلی دیری دی ماتي تپو سو کو ماینا دادا ګل محمد دلی دیری اغه ویلې د پلان ماما باندې دی دادا ګل محمد دلی دیری دی اغه ویلې د پلان ماما باندې دی دادا ګل محمد دلی دیری دی دادا ګل محمد دلی دیری دی آئے تور غر تا زمانو زما خو یو دشپی دی دادا ګل محمد دلی دیری دی دادا ګل محمد دلی دیری دی دادا ګل محمد دلی دیری دی یا لګان ډیر دلته راغلی دادا ګل محمد دلی دیری دی وی مشران ډیر دلته راغلی دادا ګل محمد دلی دیری دی کلی ځوانان دی کلی کلی دادا ګل محمد دلی دیری چا پیر ګورم د ټول سترګې سری دی دادا ګل محمد دلی دیری دی دادا ګل محمد دلی دیری دی تور غر تا زمانو زما خو یو دوشپی دی دادا ګل محمد دلی دیری دی دادا ګل محمد دلی دیری کما شرار کو کا شرار دی دادا ګل محمد دلی دیری دی متا خناس کولی ځوانان دی دادا ګل محمد دلی دیری دی متا خناس کولی ځوانان دی دادا ګل محمد دلی دیری دی وی ډیر پکې ګوره ما شومان دی
دا د ګل ماما تللی دی دی زرات له ماما لیکلې خې کپڑی دی دا د ګل ماما تللی دی دی زرات له ماما لیکلې خې کپڑی دی دا د ګل ماما تللی دی دی دا د ګل ماما تللی دی دی دا د ګل ماما تللی دی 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 دا کرم خان ګور دا خوګي مصری دی دا د ګل ماما تللی دی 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 او ما خان ترګان له سر وختي پراټی دی دا د ګل ماما تللی دی دی دا د ګل ماما تللی دی ری تور غر